تازه مهم او لنډ خبرونه ښه راغلاست. درنو لیدونکو دا ویډیو تر پایه وګورئ ترڅو د نن ورځې له پیښو خبر شئ. سهیل شاهین وایي په افغانستان کې د پانګونې لپاره ښه چاپیریال رامنځته شوی دی. امریکا وایي تاجکستان کې ساري 150 افغان ډیپلوماتان امریکا ته وړل کیږي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټوني ګوتریش وایي ترڅو چې افغان نجونې ښوونځي او میرمنې دندو ته نه وي ستنې شوي خپلې هڅې به ونه دروي. د پنجاب په مرکزي ښار لاهور کې د تحریک لبیک اسلام پاله ګوند د لاریون پر مهال 2 پولیسه وژل شوي دي. اروپایي ټولنې له لوري د بشري مرستو درېیمه جوپه چې پکې 28 ټنه درمل او نور روغتیایي توکي دي کابل ته راورسېده. او د سره صلیب نړیواله کمیټه وایي چې په یوازې سر نشي کولی د افغانستان بشري ناورین پسې ورسیږي. دغه کمیټې خلکو ته د اساسي خدماتو د رسولو برخه کې د نړیوالې ټولنې ملاتړ مهم بللی دی. او په پای کې هم دا خبر چې د افغانستان لوی درستي صیبت الله علیزی دی چې اوس مهال د امریکا په یو کمپ کې اوسیږي. درنو لیدونکو د ویډیو تر پایه لیدلو مو ډیره زیاته مننه. تاسو کولی شئ زموږ د یوټیوب چینل په سبسکرایب سره راتلونکي ویډیوګانې مو وګورئ. تر بیا مو په الله سپارم. د خدای پامان.